Jadi zat ya. Warga tuh. Warga H. پوره ها کا درمون دی په درړو د خلاصه زور کوي ادا ګور راټولي کې کې ساده دا رو دکان د کی ګوره ورته ها وسم 2 منټه پس ته ګوره ها نای نه پدې کې سکه میکل دي کې شیر خدای پاک پکې ساتي ولا دومره زر زر ډيري کې کګنا ګوره ورته ها تاسو دې تصویر په غور باندې ګوره ها دومره زر زر خوريږي چوکر دي چوکر بوسرا دې زر زر خوريږي او دې ګوره ورته قدر منو وس پدې شي نه وړي ګوره ها دیوانه مونږ پول صح زور کو مونږ جدا څنګه چل کیږي غیر ډېر ډکی ترار سیدو والا ده تقریبا غالبا ادو مخولي ګول خوره شي کنه او خپل مینه تقریبا پدې موبایل کې دا ډېر زیاته بس لو خوري کې په دې مکه باندې چې مونږ ګورو کنه ډېر زر زر خوري کې پدې موبایل کې لک پس لو سلو راځي کنه پدې مکه باندې ډېر زیاته پتې زبانه خوري کې قدر منو ګوره اوس به د دې ډکی نه دا اوړي دا ګوره ها یډه کې تقریبا چرار سیدو والا دا ککوړې ته کولې ککوړې ته جوړ شو خیال لري اوس هم لارا خوريږي ها ګوره وته ها صحیح زمادا الله سمدا پخپل ارتاوی کی زبط سویم نا او دی پخپل ارتاوی کی کنا ٹرائی کو پر ایڈا بی کی را لکا ایڈا بی کی را کتا پتی وس ارتاوی کی گورا ہاں گورا ہے وارتا ہاں قدر منو پر ایڈا بی میں تم کی را والا گورا ہے وارتا ہاں نا بس کل گول خورشی ایڈا بی نا بگیر چا پیر اوڑی گورا ہے وارتا ہاں کنا دی زیتا گورا ہے ہاں دی زیتا گورا ہے قدر منو پڑسی کی مثال روٹے دے بس افوا دے ہوتی ہو جی لکا دمار خوری گی دے دے شلشنٹے تا گو رہے افوا آگے زکی تا گو رہے ہاں اس پتا خوری شدہ مونگ لگا حسوا چوالا پیو لاس کی کنا وکی دے ورطا ہاں دو سو وعلیکم السلام روټه تیار نه خدای پاک په بوسه کې ساتل لګوره ها اوس هغه ملګرو قدر منو ګوره ها اوس په دې قدرت بېږي ها